قدرمنو ګډون کو استاد سرور سجاد علی خو نه دایمه دا وخت موجود یم په تحصیل چغرزی درګه چینه کې دا تحصیل چغرزی د خلکو لپاره د خوشخبری زیری تاسو ته د یو چت لاندې د کم ضرورت سامان چې هغه به تاسو ته بالکل ملاویږي بالکل بای روډ په درګه چینه کې دا مار چې دی نو کولاو شو چینه مارکیټ نو بالکل تاسو دلته راتلی شئ خپل کم ضرورت سامان چې دی هغه تاسو په اسانۍ سره او په ښه قیمت سره حاصلولی شئ. راځئ نور ویډیو وګورئ. مہربانی دا خو منگا دا مسلمانانو دا خدمت دا پارا او دا خیر خیگلی دا پارا او پا دینت منی چی مسلمان دا خیر ملوشی او پا یوارزان ریٹ منی چی کم دے مسلمان دا چی کم دے اگا سامان دا پا خی ریٹ منی چی ملوشی دا نزبت منی منگ دا خپل دا نقل حرکت دا خواری محنت دا دا چی نکی چی کم دے ہوکو اللہ دے کامیاب کی او منگ دا لانا دعا گو چی اللہ بے انشاءاللہ چی کم دے دے لہ وجود ہوکی انشاءاللہ او مونږ په دې نیت باندې لګیو شي دا د مسلمانانو ته خیر ملو شي په د خیر په نیت باندې اگر چې دنیا نه په خپل ځای باندې ده خو نیت زمونږ دار چې مسلمان ته په خیر رعایت باندې په خیر ریټ باندې چکم دی هغه شی دلته مهیا شي ماشاءالله دې کې الحمدلله دا ماټ الحمدلله په دې کې به هر څه الحمدلله ملاویږي او د جنرل سٹور د اقسام کپڑا به کې وي او د خوراک سامان چاول چینی وغیرہ ټول سامان ان شاء الله ته مهیا ان شاء الله ملاویږي ان شاء الله. دا چغرزو عوام تاسو پیغام ورکو جی ټول تاسو جم الحمدلله دې دې ټول ته هغه په ځل کې مو وځي چې دا بایرول زیر او دې سوالې نه پدې کې مې د موږ چغرزو دې کوم نه هغه فائدہ ورکي او چغرزو دا علاقه چې کوم په وړاندې مې بوزي او دا دغه یو قسم د فائدې خبر هم دا چې موږ چغرزو دې پیدا خیر ملاویږي نو په دې رات باندې موږ چې دا مسلمان ټول ته دعوت کوي دوی د تلم سره په دې خوراک بوتل وغیرہ بسکٹ شو اوکن ہر شے پکے ملاوی پیزار دے کپڑا دا نو دی زمون دے چغل دو ہر کو دا پارا خاص تو ور پٹاڑی کم دا مزا پچے دور پارڈی خبر دا مار چھ کم دے کولو شو دا دا علاقے چ غرزی دا خلق دا پارا دیر لو سہولت تے او خاص کرا گا مسافر جا پ دلار بانی تیری گی نن سبا دا اختر موسم دے نو زنانہ پ گاڑی کی نو دا زیرے سرے چلا گا خوش کر کے گر چا پیرو سر نور دکانونه د سیره په پرتګي څخه دغه تر دغه په گنیشتره نو زنانه د تر کوزیږي چې ځنه دا سوداګر ته خپل طبیعت مطابق کول شي کنه او د دې علاوه د جنو ته علاوه دا پکنیک والا کسان را لدا مختلف پارٹی ویزن نکول دلتا غلط نو غیتم سہولت شو وز دلتا هر قسم سیزون ملاوی گی غوڑی دی کا پیاز دی کا ٹماٹر دی چاول وغیرہ یا مسالی دی نو دا بجیو تا باقیدہ دلتا ملاوی گی خوا بازار نا بمناسب قیمت سر انشاءاللہ تعالی.